كلا خزه وخاون ديوبل سرميلوشي وكوروالوكي او ديوبل نقبل حاجت بوركي قو مني نازل نشي يعني مني تلال نشي بيا بيم غسل لازم دي كان دا غسل دا لازم يدو دا پارا دا مني وتل دا شرط دي. الجواب يا دا كي دا خبره د سړی او د خزی کورواله چې کله دوی د یو بل سره میلاو شي په دوی غسل لازم شو اگر که منی نه تلی اگر که د منی خروج نه شي بیا هم په دوی غسل لازم شو. حدیث کې درځي خو واضحه او دا مسلې موږ ځکه واضحه بیانو دا ګوره د غیرت او د خلاف نه دي باوس دلیل ته غیرت رایت شي پختو دغه پختو غیرت جیب کې کېده یا مال رکه چې بوټان بدل پاک کړه دا غیرت او پختو هسې پالتو غیرت او پختو دی چې د شریعت په مقابله کې راځي. دمان ګډوه پختو نشتی اجراګان ګډوه پختو نشتی ښه سپا اعلانونه کوه چې موږ مرکزی کولاو د ډمتوب دپاره پختو نشتی سود خورا پختو نشتی د گاونډي زنانه په غلط نظرو ته ګوره پختو نشتی بازار کې جنکو ته ګوره پختو نشتی بازار کې جنکو لنډې تنګې جامې پختو نشتی د انډیا فلم په کور کې دننه چلوه پختو نشتی ډرامې په کور کې چلوه پختو نشتی د ښځې لنډې تنګې جامې په کور کې دننه پختو نشتی د پردو په مخ کې کنزلی کوه په کور کې د وړو په مخ کې د ښځې په مخ کې د مور پلار په مخ کې پختو نشتی په بازارونو کې ستا ښځه دیسې او ستا مور دیسې په جنګ کې وایه پختو نشتی خو چې کله یو عالم د شریعت مسله بیانوي الهوی دا باریک مسلې دي وایي باریک مسلې او زموږ د پښتنو معاشره د دې څنګه څنګه موږ نه خو درته پختو دي روانه او جیب کې کېده یا په دیوال وله دیزگی تا پختو پختو کی دا مسئلی واضح بینول پکار دی چی پا دی بندی خلق پوش دا زیتا اس تا یقینی ویم مانا تا پوشو نشوی دی دیر خلق دا عوامو دا سوچ دی چی غسل کل واجبی گی چی کل منی ہوزی او دا دیر وقت پوری دا مسئلی دا قشن روانہ کردی ویم خزر خاون دیو بل سره ملاو شو غسل بینه کوي جدا خو منی نه تری زمانه مسئله اگه دیسی ده حدیث کی دی گوره او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی ده طول نه زیاد غیرتی ده اللہ ده او بیا پا اللہ پسی غیرتی اگه وی زیاد ده ده غیرتی انسان خبری دی مدل تو مونگ ده غیرت و پختو نه سنده را سنده هر چاد کار سو کی ده خبر و تو رسا ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذا جلس بین شعبها الاربع ثم جہدہ چیو سڑے دے خزی دے سلور اندامونو پا منز کی کیناس یعنی دو لسونا او دو خپی ثم جہدہ بیا کوشش دے کوروالی اوکو فقد وجب علیہ الغسل نو پا دبن غسل لازم شو دا امام مسلم پر روایت که خسر حدیث خوازی رازی و این لم ینزل اگر که منی تی نیت دی بیا پیم غسل لازم شو قدلت بلا مسئله دا یاده که دا خزی و خاون ملاوی ده ستاوی یعنی دانیز چا زین کرای چی خزی خاون ملاوی ده یعنی مطلع چی بدنون دیو بل سلم ملاو شو غسل لازم شو نا چی کل دا سلی عورت او عدو خاص دا زنانه پا عورت که ورننو تو مغسل پی لازم شو دیتا ملاوی دوی او ذکر حدیث کی خصفہ رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی امام احمد امام ترمذی دا حدیث روڑے دے اذا جاوز الختان الختان چکل دا زنان دا سڑی عورت عضو خاص دا غزکر دا زنان عورت سر سرب لگی دنی دی ای کی ورن نوزی اذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل بے بغسل لازم شو بلکہ عائشہ رضی اللہ عنہ بخفل داوی اللہ اکبر وی فعلتو انا و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاقتسلنا درشان ماو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کڑی بیا من گوسلو عائشہ رضی اللہ عنہ نو حاصل دا جواب داشو چی غسل لازمی گی اگر کدمنی انزال
اگر که د منی انزال نه شوه د منی د انزال د شرط نه دی د غسل د پاره والله.